Băl sunt eu, băl pati, de aceea ta oricum. Da, să fie ceată, dar cum. Băl cidei, zmângo stasu, salamână, rura! Giuri! Delta de Sarhana war shwe de pe wazanu ta de mukhtalif zainu na raghli di ata foundation rujamat tayara kari da tol ulus ta guri ta sraza ka tashreek uma khuda ya talari wadan da da gul gulistan khuda ya talari wadan da da gul gulistan khaista Khuda ya talari wadan da da gul gulistan Khuda ya talari wadan da da gul gulistan Khaista Afghanistan Khaista Afghanistan Khaista Afghanistan Da shamla Khaista Afghanistan Khaista Afghanistan Da shamla waro zulmo kur da Khaista Afghanistan Khaista Afghanistan Pa ghairatuno e gam Dira ziyata manana stasu tofina au zabai disi khalko tadalai kama چاغان روغان دی په شفخانه کې دی او دی په کول یا کچې څوک لري دا به متدا نه کوم مال تیاو کې تاریخونه خایستا افغانستان خایستا افغانستان دی دوار دی خپل دا یو بازار ورو دی خپل مازور دی تاسو به ښکاری په کول باندې کو موږ دا نه کوي دا غوړ دی اخلاص الله افغانستان خدای تلری ودان دا د ګل ګلستان خایستا بل سو دیو بل پاتې دی چاته ورکم تاسو کې چاته درکم بل چې دی زمونږ تاسو سلامونه ورورا جوړي دلته د سرخان اوار شوی دی په وازانو ته د مختلفو زینو نه راغلي دی اتا فاونډیشن روژه مات تیار کړی دا ټول ولستا ګوري تاسو راځه که تشریح کوم او سچې د الله رضا ده ورته زما قبول ده او هر وخت شکر وباسه کستا سترګې نشته د زړه سترګې رشته الله دې ستا په عملونو باندې برکت واچي شنو درو ی قدرت شوی ګلو نا خایستا افغانستان خایستا افغانستان خدایا تلری ودان دا د ګلو ګلستان خدایا تلری ودان دا د ګلو خدایا ستا در کی مونی ولی دلا سنا خایستا افغانستان خایستا افغانستان خدایا تلری ودان دا د ګل ګلستان خدایا تلری ودان دا د ګل ګلستان خایستا هر ولایت یی گلستان دای خایستا افغانستان خایستا افغانستان تمو خوشحال کړه زوری دل ولا سنا خایستا افغانستان خایستا افغانستان
خدایا تلری ودان داد گل گلست. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شپاڑسم رمضان اللہ دی خپل در کی قبول کی، اللہ دی خپل رضا او کرزی. دا مسلمانانو درو جماعت دسترخان دی، په دې باندې دعا کیږي د نړۍ ټولو مریضانو ته او د نړۍ ټولو مسلمانانو ته، الله دې ټولو مسلمانانو حاجت پوره کړي. الحمدلله عطا فاونډیشن په دې رمضان کې په مختلفو د خیر په کارونو کې مصروف دي. د دې ټیم او د مرسته کوونکو ټولو ته دې الله اجر عظیم ورکړي. راځئ چې هغه شپې ورځې را روانې دي چې هغه د روژې 15 نه تر 30 پورې خپل اخلاص او خپل مرسته او خپل زکات کړو. دا و د نن ورځې خپرونه، تر بلې خپرونې ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږم. ښه وخت. السلام علیکم. افغانستان هر یو ظلمی میرویس خان دی خایسته افغانستان خایسته افغانستان هر یو پیغلی د ملالی کړي خویونه خایسته مسافر په حق له دعاو کې الله ټول مسافر خپل منزلونو ته ورسي. الہ العالمین د افغانستان په حق له دعاو کې چې الہ العالمین افغانستان د هر قسم افتونو مصیبتونو او د غمونو او دردونو نه په امان کې وساتي. او د باران د پاره د خیر د رحمت او بو باران دعاو کې چې الله خیر د رحمت او بو باران وکړي. غرب یا تا تپت نشتا خایستا افغانستان خایستا افغانستان غرب یا تا تپت نشتا خایستا افغانستان خایستا افغانستان.